بسم اللہ الرحمن الرحیم پورو امت مسلمہ نڑائی تا پجمہ السلام علیکم آملگر اسا حقیقت دی اوسنی دی پلا رہے دا مو سرا ضرور شریک گئی ڈیر کتون کے مو سر رابطے کے شیر اسا کال ساروی دا قربانی چی دی حقا گران دی نستا زورائے دا مو سرا ضروری دا چارزان دیو کا گران دی پلا رہے ڈیر ڈیر شریک گئی بہرحال کا قربانی تو گرو نو دا سنت جوندی کول دی دا قربانی چی دا مطلب ہے چې دې ته به مونږ دا نه وایي چې دا ګران دي خو بہرحال ریټ مناسب پکاري پیغام د خپلو ملګرو سره ډېر ډېر شریک کوي حقیقت څه دي راځئ جی وروڼه بیګان هم ولاړ دي بټخیله میزاره ده او ورور مې ستاسو څه نامه ده جی زما پخې د کوم دې سره تعلق دی زموږ دی ډېری سره ډېری سره دا راته وایي چې څنګه سروې هم څه اخیستی دی قربانۍ له که نه دی یاره نه هم دی اخیستی مونږ هم ګرځو خو حالاتو ته چې ګورو نرخونو ته چې ګران دي ګران دي او ډېر ګران دي نو اوس هر سړی کوشش کوي چې ما ځان له لږ پرېټ ښه واخیستی خو دوی هم بس ګران راوستي دي وایي نو اوس پته به لګي اخیری ته نو څنګه ٹھیک شو مهرباني دی ستاسو میسج ما ته راورسېدو او ډیره مهرباني تپوس کوم اصغر علی صاحب ډیره مهرباني ارور مې سنا مد ساسو سید رحمان جی سید رحمان ساسو نو لګ تپوس کوم خدای دې ارور نه یو تپوس کوم اورې جی ارور مې درته وې چې مونږ اکثر بچوله موبایل په شپې ته درالو پاویا درالو پاتیا درالو بهرل دغه خبرې په ګډیر رونه بایګان مو سره چېړي او چې د قربانۍ وخت راشي چې وایي بیا وایي یاره ملا ماته ده دا حقیقت ده جی پیغمبر علیه السلام وایي چې د چا د وضعیې وس کېږي او قرباني ونه کړي عیدګاه ته د مانځله نه راځي نو چې څوک پرې پوهوي که نه نو د دې فضولیاتو نه دا قرباني ضروري شی دی دا داسې یو خبره ده که نه لکه د بچې چې تا قرباني ورکړي د هغې عمر اجر میلاویږي اوس خلق دی جو خرچی زیاتی کړي ستا خبره چې موبایل مال او دا مال هغه دی قربانی ډیره ضروری ده مننه جی ضرور وای اصغر علی تاسو د سخی ته پوزو غو نسخی خو بدل تکې نه چته به وګورو خو بهر شته ها ستا سنو مو سید رحمان جی سید رحمان دار ته وای لګ را سره ټونه شریکه دین مخ کې مونږ یو پیرو ویډو وکړه د دې سره دې دار ته وای 2,20,000 لدی بس تقریبا تو خو قصاب ہے نا 100 کلو وزن بھیا سے پوکم سلور منا ہاں جی ہاں دا بل ور پاسے سرڑ دے دا ور پاسے شو لڑے 2,30,000 2,30,000 ہاں جی ہاں دا دگے بس عمر وزن یا سے تقریبا 4 منو او ڈیر رونا بھائی گان وہی سی یار دگا سی دا بھی فاریان چی دی سروی 40-50,000 روپے دل تسا کال گرام خاصے حقیقت دگا نا دروغ دی جی ہاں جی دا دروغ دی مننه جی کتون کو پیغام سره ضرور شریک وای خپل رائے زمو سره ضرور شریک وای راځه دې کم روشه د سټو ته پوس کړي دا سنډا چې د دې سره رټ دې 3,20,000 3,20,000 د دې سنډا رټ دې کنه ها دادا به وزن سونه می دې وزن تقریبا شپګنیم منه شپګنیم منه ها جی خا لگا تا ته پته ده پته جی خا خا ها جی زه په وزن باندې ساوی را ولم صحیح شولا استا سنم دې رور می ما اسرارو اسخی کم دې دي چې تاسو سخی دا دي خا هغه له بمرا شو خوال ته لګ د دې سره ډ دې د دې دونیم لکا دونیم لکا ها جی دا دونیم لکا دې ها جی او دا دا 2,40,000 2,40,000 ها جی مهرباني جی راځه لګ مو سره د دې سو دا ریټ شریک هغه یو رور پکې اصغر علی ته پوس کړو چې اخیر دا خو سی بلکې دو بین چې دا خو کټ کټ غوایان دي دا کټ سی جی ها د دې سره ډ دې د دې 1,80,000 1,80,000 دا دا 1,80,000 دی ورپسې 1,85,000 1,85,000 او د دې غوایا د دې 2,50,000 2,50,000 او د دې یو دا 2,00,000 2,00,000 هاجي دګ بس عمر غوا خو بیا سی وزن دګ 4 من 4 من هاجي دا مخ مخ برک چي دی کنه دا سونو
تقریباً راشا د دې سکی سره ردی پینځکم اتیا او دا دو لاک ستر ہزار لگا چکر باندې ہونے لگے دو لاک ستر ہزار کل چوکر خود ہوتا سی چوری کا نا پکی ہوا تم لگ لگوا نو خیر دیکھا پکی کے بنا ارے دیروں خوال اردو کتن کو دارونا ہم نہ سیرا دے چی لاول ورسو سنا مدا نہ کرو رستہ سیا بت دے دے ساروی دل وہ سی سے کر کے نا ساری مرگر مرگر تارا وہ سی کے نا تو ہو رہا پتا لگ گیا نا یار ربا تو ڈاٹا دیوا لے دا دستا جی ددی سر اٹ دے پچانوے ہزار لگ رن دے یار ہاں ہاں ٹھول نردان دے دد بات یوں مر سو نوی دونیم کالا ہاں دا ددی سر اٹ دے دو لکھا ددے ریٹ چلے دو لکھا نخپل رائے دا موں سر شریک ہوئے ملگرو صرف رونا بھائی گان خوب ملا دی اور دے تراشا لگا دے خواہ تراشا دستا دی جا تراشا مسئلہ لگ رہا شریک ہے سگل دیر خلق لگا کی گلے کے چیرہ دگا سے بے پاریان ساروی گران کے خرسے نوستا تو خرچے سونا پہ دیر آجی یارو جی پا روز کال چکا اور اگر دایا ہونا ندنا لگ رہا لما دا دا دیر ریٹ سے دیر رول میں دا دادا سر ہاں چار لاکھ روپے دادا ریٹ دے ہاں ہاں نام جی سر ازیر مانا نا جی ہاں ستاس کا نم دے مزبا مزبا درا تو ہے چی دا سر ہٹ دے دے دولا کا اللہ سو ادھے دا وزن خوب تا پتہ نہ لگی کہنے چی سو من یہ تقریباً درینیم سالور مانا بھائی درینیم سالور مانا اور دادے سر ہٹ دے دایو خرشاوی دے چاگستے دے ہاں پہ ایک پچتہ زگا خو خاموش ہم ناستے گا نا پا ایک لاکھ پچھتر ہزار کے نا مہربانی کاتون کو اچھے دل تو گورو نو بے فاریان صرف شدے او گاک نشتے دے دا غستو والا لا پیل السوک نشتے دے او دا اختر تا دا غشپا گوو را دی پاتی خدا دے سر اٹھ دے دا دے ہو دا دے ایک لاکھ پچاس ہزار دے گا نا او دا سخے سر اٹھ دے ایک لاکھ چالیس ہزار او دا دے ہو دا دے گیم ایک لاکھ چالیس اور پسیا خوا دا غیم یو لاکھ سلویغ یو لاکھ سلویغ درہ کتن کو رادے لگو دا سر پیغام مخی شریکو نورم راشا لگا جو راشا شاہ جان سا شولا لگا راشا دا شاہ جان دیزی تا راشا لگا دا چھے شاہ جان پکے لگ دعاگانو کیا ستا لگ بیمار دے اما شاہ اللہ دا گا ہور پخپل دے بانے صحیح لگو لے دے تیز بھی لگا زیکم نہیں دے شاہ جان پخپل لگا وہی بیمار دے مشروم دے دے اگر خبرم نشی صحیح کو لے بارال پیغام میں دا سر پدے مقصد شریکو چھے ویڑو پیغام بسر مکہ دے دے شریک ہے کتن کو دے مزدور دے تا دا دا ریٹ پتا شیو را رہا نو تو دا شاہ جان سر ہے گا نا دا سر ریٹ دی دا چار لاکھ تیس ہزار چار لاکھ تیس ہزار شاہ جان جی کم دا غلہ گولے دے نماشا اللہ ٹول ساروی خرا وستی خو پخپل بیمار دے دا سر ریٹ دے دا دے تین اسی تین لاکھ اسی ہزار یقیناً جی ما تا پتہ ٹول لگے کہ خپکی کی بنا دا رونا بھائی گن دا ساروی را تا ٹولو کے بہتر اخکار چو خوری ٹول ہم دادی چی تا پوسی کولے شاہ جان چی دے شاہ جان ستیم را دی تو را دے خوشا
شاجان مازیګر مانزه بس راځي مازیګر مانزه پسې ها ډیر مننه کتون کو دا و شاجان شاجان مویشی ډیلر او ټول د میدار د غمر اور اور څنګه له څنګه ښه ده څنګه ډیری کی سرویس څنګه دی ډیری میله چې ډیره هاي تیز روانه ده دلته دغه په نسبت باندې بکتری دا او شاو چې کومه میله ده دا ډیره خراب دي ټونه خري دلته ریټونه خري خو دوه درې تاسو نو کوه او ریټونه خري ډیری میله چې ډیره هاي روانه هاي روانه لګتا ته په خبره وته پوره قربانه له سروې نه ده هم دغه سم په خپل ډیری او زړه ما ما دلته او شاو تاسو نو کوه داغه په نسبت باندې دلته ډیر غټ فرق دی په بازار اورې کنه مننه جی استاد سره نامه ده تم انور نوم دی تخاریم ها ها ریټ دلته خدې ډیری کې ریټ ډیر تیز دی ها ها او دلته ریټ نه ډیر خلک ډیری والا ده تاسو نو وي ګوره تاسو خو وای خو په ډیری خو په خپل ډیری دی په ان شاء الله د جمعې پر ورځ ما ځخین منځ پسې ال ته باندې ګر په ان شاء الله زو هغه دینه بم پیغام شریک کړم دلته ریټ خدې دغه مخ کې زمرو ګورو بکنه چې کم ځای خمیلو شو او سړی خو شي سروینو بس دا قربانې خبر ده مطمئن ہے دلتا نا ان شاء اللہ اتفاقن تا تو نام سوا ظفر حسین جی ظفر حسین بھائی دا ٹیم را تو لو ڈیرا من تو کو خوش ہے کہ صاحب سے وہ کچھ دل درے ٹو نہ ڈیر کھدی ریکو دا بار نہ دل درے ٹو ڈیر کھدی جی ہاں ہاں ہلے کوئی پیوزی کی بلجی کی دل تے حکم دے دا مخفل مال دے برا وسیم دے کا سونا چھ دے دا ٹول زم دلاس خرید دے ہاں ہاں جی ماشاءاللہ اسے چ مو نظر وا چھو نے شاجیان خود سروی ڈیر زبردست یعنی وخل سروی را وست سروی مراوستی او جی هغه بخپل او زوی بیمارم دیگه نه جی نو دد چې سمره مګورو نو ماشاءالله ونده مرته خسی کړي د کل چوکر او اړیوشه برابر دي او لکه الله دې ولا سیادت ورکی امين امين سروی ډیر زبردست راوستی بالکل جی بالکل مهرباني جی کتون ګدام زمونږ روړ دی قصاب دی نامه بیا وایو سید رحمان جی ډیر مننه سید رحمان بھائی دا ٹیم راکولو انشاءاللہ کوشش بکو چی بیا چر تک کسٹمر راشی بیا با راشو غلا پیل سچتر ہے نا کسٹمر دا نو علیکم سلام مرو رکھے سلام علیکم سلام رکھے برابر سنگ تا سم را لے کنا دمو کو ساوی دلتے جی پل ساوی دی راو سی دی سگل دمو دا وام دیر زیاد دگا سی جلے کے چیر ساوی گران دی کنا یا دا بی پاریانی گران ورکی سو وجہ دا نجی مخی نگران دی مخی نگران مخی نگران دی تاسو مخ کې دي سروي دا درې مې پرنده مدغه نه خورالو ډېر مهرباني الله مخدر وکړه ډېر مهرباني کتون کو د دې رول لکه تاسو را شریکو رول څنګه له خې رول د دې سره ډېر دیو د دې درې لکه ډېر درې لکه ډېر درې شاهجان رول یې کنه دستا دے دا دے ماشاء اللہ شاہ جان خوڑے خکول روی سکا اللہ وسی قربانے دا پارا دیرور نا پکی لگ معلومات علو رور میں سنگا لے خیر دے دے سوٹی پا پانا نیخ پا نیخ دے گوری خلق در اتو سروی سکا گران دی کردان دی گران دی تا دو خدا دا ما خیال چک بایا روانا تا لو کم کم دے سرائے اخاری ہاں مہربانی ڈیرا مہربانی رٹم راکولو کتون کو دا وا دا بڑکھیل میں ذرا او دا قربانے ہاں سروی پل رہے منہ سارا شریک کے ڈیرا مہربانی تربل پیغام پر ور کے شاکر اللہ علیہ جاز کدا کا پیغام کے دمون سے غلطی سے انسان بیم پہر پیغام کے داغ بہانہ واڑم السلام